اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زه اس ډي او بشخالي ما او دلته د اس ډي او په پوسټ باندې ما او دا مو کوشش وکړ چې عوامو ته زیات نه زیات ریلیف ورکړو چې د عوامو کمی مسلې دي. زمونږ فرست پرایورټي دا وی چې هغه غي زمونږ په شارټ ټایم کې او ډیر زر هغه د مونږ حل کوو. کنزیومر ته ترانسفارمر ډیمیج از راځي، زمونږ دا کوشش چې هغه ته ډیر په لیمیټډ ټایم کې چې دونو بجلی هغه د مونږ چالو کوو. د دین علاوه چې دین نوم سبا هو الحمدلله پراپرلی سپیشلی زمو سب ډیویژن چې کوم دی نو دا غي د اوور فیلینګ مثلا نشته. زموږ اکوریسی چې دا نو تقریبا چې نیر 200% تا او چې په کم بل کې غلطي وینو هغه موږ کنزیومر ته چې دا غي ریلیف ورکو اوس دا چې ډیر کم کیسز دی. او د دین علاوه چې دین لکه موږ دا غواړو چې په دې علاقه کې سو مرز کر انلیګل یوز کوي د بجلی ډایرکټ کنیکشن وی یا میټر ټیمپرینګ یا نور څه کوي نغې ته زمونږ دا یو ریکوست دی چې هغه دا پریکټس پری دی. ځکه چې نن سبا مونږ چې دی نو ډیر زیات ریډونه کوو او مونږ د هغې خلاف چې دینو سخت نه سخت کاروایي کوو. مونږ خو کافی اف آی آر چې دینو هغه ریکویسټډ هم لیګلی دی، لاچی په کې هم ډیر زیات دی، کورټ کې هم چې دینو زمونږ کیسونه خلکو سره روان دي، ډیر کسان پکې چې دینو هغه بیهایند د بارز هم شو او زمونږ اپیل دی خلکو ته چې راشي او هغې ته مونږ هم سره اپلای وکړي او چې سرکاري چارجز راځي هغه پیمنٹ په خپل وکي پیمنٹ بینک یې او موږ چې دینو هغه ته زر تر زر چې دینو دا میټر لګو دا زموږ فرست پرایورټي ده چې موږ چې تکلیف ورنکو او موږ هغه ته زر تر زر چې دینو هغه بجلی ولګو. ټول خو زموږ په سب ډیویژن کې چې دینو ماشاءالله خدا هر من کې چې دینو 100 پلس راځي بیا هم چې دینو سنا سه ایریا وی او هغه موږ عوامو ته دا ریلیف ورک چې هغه موږ په سلور انسټالمنټ کې 15 انسټالمنټس کې دا وی ده دغه مطابق چې د استعداد مطابق چې نو هغه موږ دا غي ته موږ په انسټالمنټ کې کړو موږ ته په منتلي بیسس باندې پیمنٹ راځي. سپیشلی چې کوم دا لوډ شیډینګ کیږي نو دا ڈیپینڈ کوي په ٹی این سی باندې. ٹی این سی او دا سیدی چې په یو فیڈر باندې لاسز سونه دی او ریکوری سونه ده نو چې لاسز پینی وی خلق په بلنګ کوي بل په پیډ کوي نو هغه فیڈر باندې چې نو لوډ شیډینګ کم سے کم وي که پرس کر 100% ریکوری وی زیرو لاسز پی وی او بیا هغه فیڈر ته مکمل چې نو هغه ته استثناء حاصل وی د لوډ شیډینګ نو دا فیل یو مو ته چې ویډیو په ټیم جمع کوي او د دین علاوه چې سونه ان لیګل پریکټیسز دي د بجلی حواله سره هغه سٹاپ کیو نو عوامو ته بدل ریلیف بل او شیری ته بعد د لوډ شیډینګ ته مسلې نه وي. دا سو اوس پولیټیکل انټرفیرنس نشته دی او موږ چې دی دغه لپاره هر یو کس کاغذ سیاسي سړی دی کار یو عام انسان دی دغه لپاره قابلیت قدر دی هغه ټول چې دغه زموږ کنزیومران دي او ټول ته موږ د کنزیومر په نظر ګورو ټول له موږ یو شان ریسپیکټ ورکوو.